د سبزی خرڅون کې وای چې روز تر بلې په نرخونو کې اضافه کیږي چې د هغې اثرات د دوی په کاروبار هم پریوتی دي او په منډه کې گاګ د نشت برابر دی. د چارسدې په سبزی منډه کې د سبزی خرڅون کې راجحان وای چې په صوبه کې ډیر په کم مقدار مقامی سبزی پیدا کیږي او د دوی د کاروبار زیات تر انحصار د پنجاب صوبې په سبزیانو دی او په ملک کې د سیاسي جلسو جلوسونو له امله لارې تړلې شوې دي. نو د سبزی راتګ کم شوی دی چې ورسره نرخونه هم په بره تللي دي. دوی وای چې باید لارې د خلاصې وساتلی شي چې نرخونه راکم شي. بار نه دا ټنډه شو، دا بادرنګ شو، دا پیاز ټماټر شو، دا رباره راځي، دا پینډې نه، دا کراچۍ نه، دا سن نه، دا یو دی ربل دی نه راځي که نه، نو په ګاډو کې راځي نو چیلی ګولي ری نه راځي. خو دا چې د سبزیانو نوې نرخونه څه دي، نو یو بل د سبزی خرڅونکي اسف وایي الوګان دي جی 40 روپۍ کیلو دي، کچالان 70 روپۍ کیلو دي، او بادرنګ په 50 روپۍ کیلو دي، نری با ټینګن دي دا پکې په 80 روپۍ کیلو دي، توره 150 140 روپۍ کیلو دي، کدو په 100 روپۍ کیلو دي، کریلې په 140 دي، مټر 100 روپۍ کیلو دي، ټماټر په ټماټر نن ګاندی په ارزان نن ګاندی نن 400 روپۍ دړې دام په خپل 500 روپۍ کیلو مروړي دا. د سبزی په نرخونو کې د اضافه له امله عام ولس هم اغیزمن شوی دی. رحمت علي چې د کور لپاره سبزی اغستې ده وایي چې وړاندې به د خپل ضرورت مطابق سودا وړله، او اوس د ګرانو نرخونو له وجې لږه سودا وړي ځکه چې د اغیستو توان نه لري. ډېر هم د وسه نه کېږي چې کیلو شی لږې نیم کیلو وړو، کم چې هم دوه کیلو وړو نو کیلو وړو. یو بل سبزی اغستون کې سید محمد وای چې ګرانه نفسیاتی ناروغه کړې دی او حیرانه دی چې کورنۍ لپاره سبزی یوسی او کنا نور ضرورتونه پوره کړي. سوچ کې تلو چې کم کم شی په دې پیسو واړو، سوچ کې لاړو اسیم دا ګیرو دا سبزی سپین شي وی بس دې ګرانه خراب کړي او مطلب چې کوداله وونه په کوداله کې سړي. د پاکستان د شماریاتو ادارې لخوا تازه رپورت خو نه دی جاری شوی، خو د تیرې هفتې په راپور کې ویلي شوي وو چې ګرانۍ کې 1.1% زیاتوالی راغلی دی چې پکې زیاتره خوراکي سیزونه ګران شوي دي. ملک وقاص، وایس آف امریکا، ډیوه نیوز، چارسده.